د افغانستان ملي دفاع وزارت وایي پاکستان یو ځل بیا د افغانستان هوایي حریم نقض کړی او د پکتیکا ولایت د برمل ولسوالۍ په مرغۍ سیمه کې پر یو ملکي بازار بمبار کړی دی. د دفاع وزارت په وینا د پاکستاني ځواکونو دغه اقدام نه یوازې د افغانستان د خاورې د تمامیت ښکاره نقص دی بلکې د دواړو هیوادونو په تاریخ کې یو بېساری له تاوتریخوالي ډک او کرغېړن عمل بلل کیږي. په خبرپاڼه کې ویل شوي موږ د افغانستان په حریم دا تجاوز تر ټولو کلکو ټکو غندو او د خپل حریم څخه دفاع زموږ حق دی. له دې اقداماتو وروسته که وضعیت هر څومره ترینګلی کیږي عواقب به د پاکستان پوځ ته راجع وي. په ورته وخت کې د افغانستان بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي د هند په نوي ډیلي کې د افغانستان په سفارت کې په یوې خبري ناسته کې د تېرې شپې د پاکستان هوایي بریدونه وغندل او هغه یې ناسم او بې ځایه اقدام بللی دي. متقي ویلي د افغانانو شجاعت باید ونه آزمایل شي او که څوک غواړي دا کار وکړي نو باید له پخواني شوروي اتحاد امریکا او ناټو څخه وپوښتي. نوموړي ټینګار کړی چې ستونزې د جګړې او تاوتریخوالي له لارې نه حل کیږي او د خبرو اترو دروازه لا هم پرانیستې ده. د بهرنیو چارو وزیر زیاته کړې افغانستان د هند او پاکستان سره د متوازن او مثبتو اړیکو غوښتونکی دی او پاکستان ته پکار ده چې خپلې ستونزې په سوله ییزه لار حل کړي. د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې د پاکستاني جیټ الوتکو بمبار د ملکي زیانونو لامل شو. د پکتیا ولایت د برمل ولسوالۍ د مرغۍ بازار د اوسیدونکو د معلوماتو له مخې تېره شپه د پاکستاني جیټ الوتکو لخوا د یاد بازار پر ملکي سیمې بمبار ترسره شوی چې په پایله کې ګڼ شمېر هټۍ له منځه تللي دي. 12 نیمه داسې وشوله ناڅاپه وشوله په دغه ځای کې غونډې کلي خلک دی دا چې د کیمیږ موجود په ده کې یو داسې شته چې دغه دی یا کیم د کنینه خراب شوي دي دا غونډ د کلي وله خلک دی په ثبوت باندې رسېدلي چې هر څوک په ثبوت ورسوي دا په ثبوت رسېدلي د کلي خلک دی. زه روښانه یم د مرغۍ اوسېدونکی یم پکتیکا ولایت برمل ولسوالي نن دلته دیکان دوره کړله دا دیکانینه شپې په 12 بجې خوبه شو دا موږ نه پاکستان برونه الوتکه وویشتل خپل کاروبار وکړه خپل غا وکړه دا موږ نه ویشتلی دي هېڅ کاروبار مخکې نوره نه وي موږ بیا جوړ کړي یا هغه تو د تش کاروبار و دغه دا چرګ ګیس وه نیلام وکړ هر قسم سامان وکړ دا چرګ غونډه مړه شوي دي دا غونډه هر شی د منځه تللي دي تحریک طالبان پاکستان شاید لا میشتره نشته دا بازور دی په بازور کې میشتره هیڅوک نشته نه ټي ټي پي شته نه څوک شته نه. سرچینه وایي په دې پیښه کې ځاني تلفات نه دي ثبت شوي خو د مالي زیان کچه ډیره لوړه ده. د ځایي سرچینو د معلوماتو له مخې لاندې دوکاندارانو ته د پام وړ مالي زیانونه اوښتي دي. ایوای د کونه د 2 کروڑ د افغانۍ نقصان وشو دغه د 2 کروڑ د افغانۍ نقصان وشو ناڅاپه روغله دا غا پیښه وکړه یو کس ته وښایي چې پی پی پي هر څوک دهشتګرد چې کوي د کونې وښایي چې دا دغه لګېدلی دی په ثبوت رسېدلي دا زه په میډیا کې یې د پوښتنه وکړو چې هر کیم چې ته مې غواړي که کابل ته مې غواړي که غزني ته مې غواړي چې کیم چې ته مې غواړي زه په ثبوت ورته رسوم چا د کون در وښایي. کوم جانی نقصان خو به نه وي شوی چې مثال یا زخمیان وي یا شهیدان؟ نه زخمیان څه شی نه دي شوي خالي دوکانونو ته زیان رسوي. ټول دوکانونه د عام ولس دوکانونه دي نه ټي ټي پي والا شته نه ټي ټي پي والا د کاپړې دوکانونه دي دا دوکانونه دي څوک ګودامونه دي څوک رختي دوکانونه دي دا هغه د مثالي والا دوکان دی دا د کاپړې دوکانونه دي چې دا په خاوره لاندې شوي. سربیره پر دې شاوخوا 15 هټۍ نیمې ویجاړې شوي او 280 نور دوکانونو ته هم زیان رسېدلی چې دیوالونه او ښیښې ماتې شوي دي. ځایي خلک وایي د بمبار ځای په بشپړ ډول ملکي سیمه وه او هلته هیڅ نظامي هدف نه و